چاته هم د ځان نه لاندې ما ګورې ګوره وې دغه ریسلر چې کوم دی د پلاوان ګوره د سور شټ ولا ته سونه سپک نظر کې چې مطلب ته زما مخ کې څه هم نه ګوره ورته سونه غرور تکبر سونه دباو کې خدا کم چې سور شټ ولا ګوره دا ورته خوند ګوره غاوي ته سونه غرور تکبر کې چې ما بوډی زو طاقت تر ګوره سونه چغي وای دا ورته خوند دا ورته کاریږي نه دا وي تخپل دباو نه وخی ګوره د خري لیکس ته ګوره خایته د پلاوان چې کوم دی کنه دا کم چې ریسلر دی د سور شټ والا کاسه چې کوم دی ډرس پکو قاتل وزن ډیر اوچا تو ګڼلو اوس ګور وتا کله هم غرور تکبر نه پکار او د ځان نه لاندې قاتل بل ته نه پکار ګور خا وتا ګور خلاص ولا نشي اړه پنج ګور خا خپل لاس ګور کومه طریقه باندې خلاص سی ګور د سور شټ والا ګور ها اخلاص وکړلو ګور وتا وسا شو چې مو خپل پنج اړه خو تلو سو وکړو د دې هزار راشه ګور اوس پته ولګي ګور خا وتا ورا دوباره بیا اوس پنج اړه یې دا کاس چې کوم دی کنه خپل زوري وته خري لیکس خو په خاندا کې وته وخیلو او دا کې مونږ وته سه پر یو غټ مثال دی یو غټ سبق پروت چې چاته وي ایزان نه لاندې نه کسي ګوره وته ها ګوره خو یو دوی ته خطا ګوره څومره زور کې ګوره څومره سور شو پم ګوره بل ته خوند خري لیکس ته وته څومره زور نه کوي ګوره خو ته خوند ګوره خو پنج ګوره څومره سانه وته رکو ځکړه ګوره ها وته وایړه ولا څومره سانه خوند دی.